السلام علیکم یاران، امید لرم چې ټول به خیئ. دا وګوره، دا زمونږ کور مخې ته پرون یو پی والله تېرېدو، او هغه نه چې کوم دی موټر سایکل والا نه پی توی شوي دي. هغه پی والله سي هغه سامان چې ورسره مو، او هغه نه دا پی توی شوي دي. او دا وګورې، سهار ته قسم دی دا ربړ جوړ شوی دی. پرون زموږ په مخ کې توی شوي دي، اوس چې موږ راپاسېدو دا شی دی جوړ شوی دی. دا وګوره، دا پی دی، دا وری دا، او دا وری دا، دا پلاستیک ته صبر وکړه. دا پی دی پرون زموږ په مخ کې مانی شوې دي. دا وری هغه پی ول شاپر هم دادی پکې دی. دا وری تاسو، دا وری دا، دا سره شاپر دی. تاسو سوچو گئی چې دا ظالمان کم موزر صحت پی په دې مسلمانانو باندې خرڅوي؟ څومره د سوچ او د فکر خبره ده چې مسلمان پیسې د پاره سکي، انسان پیسې د پاره سکي، او دوی پکې کم کیمیکل اچوي چې مسلمان او مومن بنده چې کم د دوی تباه او برباد کړي. دا وګورئ، خپله سوچ وکړئ. دا وګورئ، الله تعالی زموږ حفاظت وکړي.